fox لومبړه لومبړه the hungry fox وږي لومبړه وږي لومبړه cat انحتی or ګیره انحتی ګیره who got caught in the tree trunk چې د ونې په تنه کې انحتی وا چې د ونې په تنه کې انحتی وا time وخت وخت once upon a time د یو وخت خبره ده د یو وخت خبره ده hungry وږي وږي there was a hungry fox یو وږي لومبړه وه یو وږي لومبړه وه looking لټه or کتل لټه کتل Dad was looking for something to eat چې د څه خوراک په لټه کې وه چې د څه خوراک په لټه کې وه he هغه هغه he was very hungry هغه ډیر وږی و هغه ډیر وږی و tried هڅه وکړه هڅه وکړه no matter how hard he tried څه فرق نه پریوزي چې هغه څومره سخته هڅه وکړه څه فرق نه پریوزي چې هغه څومره سخته هڅه وکړه find موندو or موندل موندو موندل the fox could not find food لومبړې خوراک ونه موندو لومبړې خوراک ونه موندو forest ځنګل ځنګل finally he went to the edge of the forest اخرکار هغه د ځنګل کنارې ته لاړ اخرکار هغه د ځنګل کنارې ته لاړ search لټون لټون and search there for food او هلته یې د خوراک لټون وکړو او هلته یې د خوراک لټون وکړو suddenly ناڅاپه ناڅاپه suddenly he caught sight of a big tree ناڅاپه د هغه نظر په یو غټه ونه ولګید ناڅاپه د هغه نظر په یو غټه ونه ولګید hole سوری or سوری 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 with a hole in it په دې کې سره د یو سوری په دې کې سره د یو سوری package کڅوړه or غوټه کڅوړه غوټه inside the hole was a package په سوري کې دننه یو کڅوړه وه په سوري کې دننه یو کڅوړه وه immediately جر تر جره جر تر جره the hungry fox immediately thought وږي لومبړي جر تر جره فکر وکړو وږي لومبړي جر تر جره فکر وکړو might be کېدی شي کېدی شي that there might be food in it چې په دې کې خوراک کېدی شي چې په دې کې خوراک کېدی شي very happy ډېر خوشاله ډېر خوشاله and became very happy او ډېر خوشاله شو او ډېر خوشاله شو jumped ټوپ کړو ټوپ کړو he jumped into the hole هغه سوري ته ټوپ کړو هغه سوري ته ټوپ کړو when کله چې اور کله کله چې کله when he opened the package کله چې هغه غوټه کولاو کړه
کله چې هغه غوټه کولاو کړه. bread ډوډۍ ډوډۍ. he saw slices of bread. هغه د ډوډۍ ټوکړې ولیدې. هغه د ډوډۍ ټوکړې ولیدې. meat غوښه غوښه. meat and fruit in it. په دې کې غوښه او میوې وي. په دې کې غوښه او میوې وي. old مشر اور بوډا مشر بوډا. an old woodcutter had placed the food. یو مشر سړي خوراک کې ښودی و. یو مشر سړي خوراک کې ښودی و. before مخکې مخکې. before he began to cut down trees. د ونو پرې کولو نه مخکې. د ونو پرې کولو نه مخکې. in کې اور دننه کې دننه. in the forest په ځنګل کې په ځنګل کې. going to eat خوړلو والا خوړلو والا. he was going to eat it. هغې مشر سړي دا خوړلو والا و. هغې مشر سړي دا خوړلو والا و. lunch د غرمې ډوډۍ د غرمې ډوډۍ. for his lunch د خپلې غرمې ډوډۍ دپاره د خپلې غرمې ډوډۍ دپاره. begin شروع کړو شروع کړو. the fox happily began to eat. لومبړې په خوشحالۍ سره خوراک شروع کړو. لومبړې په خوشحالۍ سره خوراک شروع کړو. after وروستو وروستو. after he finished eating وروستو چې هغه خوراک ختم کړو. وروستو چې هغه خوراک ختم کړو. thirsty تږی تږی. he felt thirsty. هغه تږی شو هغه تږی شو. decided فیصله یې وکړه فیصله یې وکړه. and decided to leave the whole. او د سوري پرېښودو فیصله یې وکړه او د سوري پرېښودو فیصله یې وکړه. water اوبه اوبه. and drank some water. او چې لږې اوبه وڅکي او چې لږې اوبه وڅکي. nearby نږدې نږدې. from a nearby spring د یو نږدې چینې نه د یو نږدې چینې نه. however خو بیا هم خو بیا هم. however no matter how hard he tried. خو بیا هم فرق یې نه کاو چې هغه څومره سخته هڅه وکړه. خو بیا هم فرق یې نه کاو چې هغه څومره سخته هڅه وکړه. get out بهر وتل بهر وتل. he could not get out of the hole. هغه د سوري نه بهر نشو وتلی هغه د سوري نه بهر نشو وتلی. no پته اور معلومه پته معلومه. do you know why تاسو ته پته ده چې ولې تاسو ته پته ده چې ولې. so much ډیر زیات ډیر زیات. yes the fox had eaten so much food. او لومبړي ډیر زیات خوراک کړی وو او لومبړي ډیر زیات خوراک کړی وو. too big ډیر غټ ډیر غټ. that he became too big. هغه ډیر غټ شوی وو هغه ډیر غټ شوی وو. fit ونهتو ونهتو.
to fit through the hole. نو په سوري کې ونهتو. نو په سوري کې ونهتو. sad and upset. خفا او غمجن. خفا او غمجن. The fox was very sad and upset. لومبړه ډیره خفا او غمجن وه. لومبړه ډیره خفا او غمجن وه. himself ځان سره. ځان سره. He told himself. هغه ځان سره ووی. هغه ځان سره ووی. I wish کاش. کاش. I wish I had thought. کاش چې ما سوچ کړی وی. کاش چې ما سوچ کړی وی. jumping ټوپ کول. ټوپ کول. A little before jumping into the hole. لږ شانتي د سوري ټوپ کولو نه مخکې. لږ شانتي د سوري ټوپ کولو نه مخکې. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.